پرسب دا سریا مونگا وترلا ٹھیک شو دا ڈرائنگ روم دا ٹھیک شو اور دا سریا پدغه کې دا ٹھیک شو دا بجلی والا کار کې لګی دی اور دا سڑے تو ملان دے سر یا کڑا سر یا دا سر یا دا کچن دے دا دا منځ کې سریه چې ځنه پکې ایکسټرا دا مو شیډ نه هغه کړی مونږ کا شیډ مونږ ورسته پردې مردې وچته لګو یا څه چې به مونږ مسله نه شي دا زمونږ پاتروم شو او دا چې دا زمونږ بیم دا بیم دا پاتروم دا مکرا سری پکی ورکڑی کنا چھ شیٹ کو نہ چی چاہا پکھائی اور آگا سر کے نام ورکڑی دی دا دا مخ پچے ورکن دکی خدا کنا دا من دا من سریا چی دا مونگا ایکسٹرا چولی دی ایک شکر